El a nu știu. Mă de era sos la eu sos de pe fum mar greu. Și a găi uite cum ce am șed mi-a zoe nu mă nu. Nu zoe te am de mare de două zoe ta so nu mă ne zi ta so nu mă ne. Nu sunt la begherate. Ce mi-a se masă la tolu zindăghi tira așa. Agă tașit cătăleu. Agă pe mama ne sana tu de ma dostu de ma roru de ma hărsu. Ma tu nohar bagă să mă loc. Ce de agă băci văcralu agă văfat șu. O zăbă acel două zve predăm. În la nătii pe păreo să tăc banii ce agă la siasat căi. Ma siasat e tăne că. Zăde o gândăgiri bănii. De gândăgiri namazan frasco. Ma dir săbără cu. Dălta că e. Zăherare ma. Fărndu năzăr aulăm. Nocărani ză pe la cum. Tărăchiati carmă ză cum. Văzărate ză aulăm. Khidmat ma căde de. O خلق pe خپل نوم کوي زبا تاسو هغه ستوري و خیم چې تاسو پلار باندې آسان کیږي اوس خو ما پر دا حلوا ده زکه چې اول به زه پنځال کو کې لګیوم کو کومی کې به لګیوم اوس یو صوبایي حلقه د چا پلار مقابله نشي کول ما سره دا طاقت دی ګورې تراشي وګورې کنه ما سره نوخر خلقو طاقت دی زه هغه ورځ یو مالت تلاړم ما هغه کچلا راوړل زه دومره خفه شوم چې تا څنګه پاتې شو خو د بوز د وجې نه د موږ داسې یو بیوقوف ملګري وو چې هغې مخالف ته کار نه کولو او د ماسې لوفر لپنګه چې کمی هغه بیا ما ته ډنډي چل راځي خو شریف سړي ته انشاءالله په زندګۍ کې به سخت جواب ورنکړم بله خبره دې خدمت نه کوو که خدمت مو نه وی کړې نو بیا به دا خلک موږ سره خبرې هم نه کول ملګري وو هغې نفرې مفرې شروع کوي دا خلک دا غوټ موږ سره دي پدې غلط وای مې کې دې دې بیا الیکشن ته ودرې زما دې توګه دې سم روټ دې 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 الیکشن کې ورته پته مو لګي چې ته رې کې صاحب تر ووټ څه کده تاسو ووټ دې نو دا دلته کې یو نیم سړی دې بدمعاشي کوي او بدمعاشي کو زه چاړو منم نه مړه بدمعاش به اسی بدمعاش پر ټول نه ډرپوک سړی او دې کمزورې او شریف سړی ټول نه طاقتوري طاقت خو شریفانو سره دی